बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़ैम मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा के तकरीबन देशों नज़ियात डिग्री अवार्डिंग इंस्टीट्यूट मतलब चे यूनिवर्सिटियाँ ने दी और अगुई डिग्रिया ने वर्कई दगा द खैबर पख्तूनख्वा स्टूडेंटानों ता सरकारी यूनिवर्सिटियानों खबर मुमकू लगे आयु और दगा सरकारी यूनिवर्सिटियानों के ज्यादातर तकरीबन शल जैसे यूनिवर्सिटियाँ ने दी द पिंजल सुना ज्यात चे कम दे वक़ के माली बहरान सराख कार दी और द खबर मुंगना द वज़ीर आला मोमिन खसूसी कमान बंगश साहब उम पदगे प्रोग्राम पर प्लेटफॉर्म के मुंग सरा खबर कोलो पवख कड़े हुआ चे द पिंजल सुना द सीरी चगुई सरा फाइनेंशियल प्लान हम निश्तरे चे सिंग बागुई जान खकई आगुई हो क्रंच के रवान दी हो अक्रंच बा खकी सिंग आखो क मुंगा उगुरु दगा देश कमी दी कागे की पिंजल्लस खराब शिवी दी अगुई सरा पैसे निश्ता रे तकरीबन दगा पिंजल्लस पाड़स दस होम दी चगुई सरा पैसे इश्ता और अगुई सरा प्लान होम शता और अगुई ख तरफ्ता होम रवान दी स की दी शी खराबियत रवानी खो स ख हालात तरफ्ता रवान दी और उमदा के हवाले सरा परून द खैबर पख्तूनख्वा द आला तालीम का महकमा दौरा जड़ान दे बखाना वाड़म अगुई यो तकरीब अहतमाम करो आगा तकरीब की ब्या अगुई आगा यूनिवर्सिटानो यो कैटेगराइजेशन दर्जा बंदी मख तरावड़ा चिकम यूनिवर्सिटियाँ ने दे वक्त के फाइनेंशियल हवाले सरा हम खदी और कम यूनिवर्सिटियाँ ने दे वक्त के तालीम पर एतबार बांधे डे जाते खदी और खैबर पख्तूनख्वा के दगा खे यूनिवर्सिटियाँ ने सिंगा दा कमजोर यूनिवर्सिटियाँ दा पारा यो मिसाल जोड़ी दी शी और सिंगा अगुई खपल जान सरा दगा यूनिवर्सिटियाँ ने हम पदगा मैदान के अगुईता एडवांटेज वर्कूली शी चिदा अगुई दगा यूनिवर्सिटियाँ ना इस द कोलू की द यूनिवर्सिटियाँ चकम दे वक्त के द तालीम मसला दा आगे सरा सदा फीसू मसला हम दा हो दगा चकम दे वक्त के फाइनेंशियली स्टेबल यूनिवर्सिटियाँ ने अगुई खोली दी आगे की यवा कुहाट यूनिवर्सिटी हम दा बाईबा खबर कुछ सिंगा अल तक फिसुना नदी सेवा शवे यो हद पोरे फिसुना इसार कड़े शेवी दी हो ब्या हम आगजे के फाइनेंशियल क्रंच आगा से नमक तरह नगे सिंगा चे मुंगा दा गटे यूनिवर्सिटियानों के क्रंच गुरु लगे आयु चे अगुई ता दे वक्त के तनखागान और कुल दा हम अगुई सरा पैसे निश्ता दे कमी नुसा दे वक्त के खैबर पख्तूनख्वा की दी और ज्यादातर अगुई दे वक्त के द बेल आउट पैकेज तरफ तगूरी आगे के गट गट नमूना द पेखबर यूनिवर्सिटी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी पेशावर इस्लामिया कॉलेज यूनिवर्सिटी आगे सरा सरा मुंगा गुरु लगे ऊँचे गोमल यूनिवर्सिटी ता हम द पैसों जरूरत है और ब्या स कॉलेज हम द सीधी चे अगुई सरा दे वक्त के खपल द माली उमूर द पारा पैसे निश्तरे करे हो ब्या सिंगा चे माजे करो क चे हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट लखवा चिकम यो दर्जाबंदी मखे तरा आला आगे के स दस यूनिवर्सिटियाँ ने हम दी चे अगुई ता द पैसों जरूरत द सरकार ना आग से निश्ता सिंगा चे नोर त दे चाई सर अखपल द तनख्वाह और कुल द पारा हम पैसे नवे खो चिकम फाइनेंशियली दे वक्त के स्टेबल यूनिवर्सिटियाँ ने दी या आगे सरा मुंगुरु चे दावी परफॉर्मेंस डेर ज्यादा खदे आगे के यवा यूनिवर्सिटी द खैबर पख्तूनख्वा कुहाट यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी हम दा और द आगे वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर सरदार खान साहब दे वक्त की मुंग सरा टेलीफोन दलारे मौजूद दे सर शुक्रिया तासु मुंगला टाइम राक और सिंगा चेमा जिक्र रोक छिपा खैबर पख्तूनख्वा के ज्यादातर दे वक्त की नुसैन चिकम दिया फैंस क्रंच सरा मख तदी तनख्वाह और कुल पारा हम पैसे निश्तरे होस्तासु यूनिवर्सिटी दे अर्स के सरवाइव कई लगे कई लग्या दा और आगे तबिया खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पखपला एवार्ड होम वर्क सद तरीका कड़े दा दगे कुहाट यूनिवर्सिटी दा तेर पिंजो लसो या पिंजल लस कालो के चे आगा तरीके कार दुई मखे तराड़ो और दा यूनिवर्सिटी दा फाइनेंशियल क्रंच ना बच शुआ। थैंक यू सो मच तासाला मुकरान का बदे टॉपिक दे खबर कोलो संग चे तासु दा पता दा चे यो यूनिवर्सिटी यो ऑर्गेनाइजेशन फाइनेंशियल क्रंच ता पागा टेम की जी चे कम टेम की आल तक मिस मैनेजमेंट ऑफ द फाइनेंशियल रिसोर्सेज की अल तक ओवर एम्प्लॉयमेंट हुई अल तक सेंस ऑफ ऑनरशिप ने भी और करप्शन की दस फैक्टर्स दी आगा यूनिवर्सिटी ने हर ऑर्गेनाइजेशन की भी आगा फाइनेंशियल क्राइसिस सिचुएशन क्वाड यूनिवर्सिटी की कितासु को डेढ़ टाइम ना फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रहा और दमक फोकस दार है चीदा मंगा सस्टेनेबल फाइनेंशियल सपोर्ट दे तवर को और पेंडेमिक चसंग तासु कतली दी चे न सिर्फ पाकिस्तान की बटूला दुनिया के आगे जिंदगी हर यो सेक्टर हर यो पहलू हर यो वारख इफेक्ट करे दा खसूसी तालीम लेकिन क्वाड यूनिवर्सिटी की जमंगा यो कैंपस मैनेजमेंट सिस्टम ने कम द जमंगा के सी एम एस वे और आगे बतरू माने मंगा स्टूडेंट्स था ऑनलाइन लेक्चर वर्क वाले और आगे मंगा फिल्टर डेवलप करी क्वालिटी मंगा चेक वाला डिपार्टमेंटल लेवल माने डिपार्टमेंट एकेडमिक कमेटी वा और ब्याज यूनिवर्सिटी लेवल माने ऑनलाइन एकेडमिक कोर्स लू चाहे बाबा अब तक की दो दल के दो और दी लेक्चर क्वालिटी पे चेक वाला चेकम जाए कि बजे इंटरनेट फैसिलिटीज नो
او الته کی سټوډنټس تبه منګه بیا سټوډنټس فیسیلیټیشن سنټر کولا وکړلې او د هارد ډیسک او د یو اس بی په ثرو معنی منګه انټرنیز ولته کی هغه په ثرو معنی منګه هغه انلاین لیکچر هغه تر سوالې نو دا ما جواب چې منګه کوارټ یونیورسيټي خو مخبل اکیډمیک اکټیویټیز د کووډ 19 په ډیوریشن کې کلوزل دوران کې هم کنټینیو وساتله د دې بالکل دې کې شک نشته چې سونه پبلک سیکټر یونیورسيټي زمونږ په خیبر پښتونخوا کې نو د کوارټ یونیورسيټي د سیمستر فی دا ټولو نه کم دی لیکن د فاینانشل منیجمنت په وجه باندې الته کې اکنامک سټیبلیټی فاینانشل سټیبلیټی شته دی او بل خبردارا چې سټوډنټس رجسٹریشن کې د کیمپس منیجمنت سیستم په ترو باندې چې څنګه سیمستر شروع کیږي نو چې څنګه هغه خپل کورس رجسٹر کړي نو هغه سره هغه پیسې هم جمع کړي نو دا هغه رجسٹریشن وشي د سیمستر په شروع کې نو دغه وجه دا چې په کوان کې آوټسټینډینګ ډیوز هم سټوډنټس پسې نشته دی په بعضې آوټسټینډینګ کې تاسو وګورئ نو هغه کې آوټسټینډینګ ډیوز په لکونو باندې سټوډنټس پسې وي او چې کله هغه ډیگری اخلي نو په هغه ټیم کې هغه بیا هغه خپل آوټسټینډینګ ډیوز کلیئر کوي ډاکټر صاحب دغه خبره کوي لګي د فاینانشل منیجمنت حواله سره کومه ګورو تاسو څنګه ذکر وکړو چې فیس ډیر زیات کم دی پورا صوبہ کے ٹولوں نہ کم فیس اغستے کی گی نور یونیورسٹیاں کو ہم دغا د خیبر پختونخوا دی دینا باہر ندی امستاسو مرگری پاگے کے ہم کار کئی لگیا دی سگن ہے چ یوزے کے یونیورسٹی کامیابی گی نو آیا اگے اگا ماڈل پ بل زے کے ریپلیکیٹ کی دی شی او د دې یو دو فیکٹرز دی مین مزما په نظر کې یو دا نه چې اور امپلایمنت په کوارټ یونیورسيټي کې نشته دی دویم دا نه چې کم د پنشن برډن دی نو هغه لا په خلال تک نشته دی لکه مونږ ته کې سو کسان ریټایر شي وي چې کم هغه تم پنشن ورکول شروع کړی دي خو کوارټ یونیورسيټي ال تک هم زمونږ پراپر جی پی فند سیستم دی او انډورمنت فند دی چې دا هغه مونږ د انویسټمنت کمیټي تھرو دا هغه د شیډول بانک سره انویسټمنت کو لګیو نو هغه وجه زمنګ هغه زمنګ نظر کړي چې را په لانګ رن کې چې کله خلک زمنګ ریټایر شي نو چې د پنشن ورکولو استعداد پدې یونیورسيټي کې وی طاقت پدې کې وی نه چې څنګه چې زمنګ دا په مین کیمپس باندې د درې سیسټر یونیورسيټیز دی او هغه د دې فاینانشل کرنچ شکار دي چې دا شان کوارت سره ونی شي صحیح سرچ کم دا هایر ایجوکیشن ډپارټمنټ یو انیشیټیو واغشت چرتا مازی کې مونږ ته نخ کاری چې سی هغه چې یو تقریب کړي هغه کې دنه چې چا خ کار کړي هغه ته یو سرټیفیکیټ یو ایوارډ ور کی اب سگن ہے دا ود ان یونیورسٹیز سے کمپٹیشن ڈیولپ کولی شی بالکل ظاہر خبر ہے چې دغه شانت کې چې سو خ پرفارمنس کې په کوالټی ایجوکیشن ریسرچ کې او هغه ته انکرج کې بای اوارډینګ سم شی سرٹیفیکیټس نو هغه ته انکرجمنت ملاو شي هغه نورم کوشش کې ریفارمز راولي او مس منیجمنت ختمه او خپل امپلایز کې سنس اف اونرشپ کریئیټ کړي او چې هغه لپاره چې کوم کی اناؤنسمنٹ شو چې موږ به نورم فردر د دې انکرېجمنت د پاره فاینانشل سپورټ ورکو نو دا ډېر ښه انیشیټیوز دی د هایر ایجوکیشن ډپارټمنټ د خیبر پختونخوا زه دا اپریشیټ کوم او دا یو کمپټیشن ډیولپ کی لګیا دی په انوستانو کې بلکې په دا موقع باندې زمنګ اډوایزر ټو هایر ایجوکیشن فور سیم هغه اناؤنس کړ چې موږ به د صوبایي لیول باندې رینکینګ اپ یونیورسيټي سیستم هم انټروډوس کوو نو دا داسي مقابله ای په امنګ د یونیورسيټیز چې هغه د پاره نه صرف په کوالټی دوی فوکس کوي بلکې فاینانشل ریسورس منیجمنت باندې هم هغه فوکس کوي ډاکټر صاحب تاسو خپل تعلق هم د پېښور یونیورسيټي سره دی او څنګه موږ شروع کې ذکر مو کو چې موږ زیاتره یونیورسيټیان ډیر زیات فاینانشل کرنچ سره دی دغه یونیورسيټي هم حق لري چې تاسو دې کې خوالي د پاره خپل کردار ادا کړئ سګنې چې کوم دی وخت کې مسلې په دغه یونیورسيټي کې دي آیا هغه حل کې دي شي ولې چې موږ ته بالکل تیارخ کاری چا سره خبره کو او دا ممکنه نه ده ډیر زیات ډیفیسټ ته او دانشي کور کې دي اسونه چې مشکل مسله راشي هړل راشي دا غي سولوشن هم موجود وي او دا غي لپاره یو کمټمنټ ضرورت وي کوم چې وس لګې دي کیږي دلته کې ریفورمز روان دي څنګه تاسو ما ویل چې را کوارټ یونیورسيټي کې موږ د پیپرز رومینریشن نو ورکو موږ الته کې دی پی جی ایم فیل سپرویژن رومینریشن نو ورکو الته کې زمنګ د هاوس سبسډي او ریکوزیشن ما ختم دا غه ما دی د پرامینس کوم صوبایي حکومت چې کوم ریټ ته هغه تر وستلو میډیکل الاونس چې کوم دی په هغه ریټ باندې دی
او ان نسیسری ٹی ایڈیز او دا کار الاؤنس او پی او ایل وغیرہ اگر چکم دی منگا سٹاپ کری دی او بدی مین کیمپس کی پشاور یونیورسٹی کی چون کی دغه زکی مس مینجمنٹ شی وی دی نو دغه وجه نه دغه شی زونه چکم دی دا بس سٹاپ کول بکار وی نو الله بدا فائنانشل کرائس نه دا یونیورسٹی دا وتیشن سر یو گیلا اکثر لرازی تاسو څنګه ذکر وکټول نه کم فیس د کوهارت یونیورسٹی دی خو بل خو ته بیا مونږ نور جامعات تګورو چې دا وی فیس مسلسل اضافه پکې کیږي لګیا ستاسو سایت تا که موږ صرف تاسو خبرو کو آیا سمخ کې پلان شته را فیس زیاتولو د پاره یا تاسو غنه چې دغه فیس دی وخت کې منیجبل دی انتظامیه د پاره هم او سټوډنټ د پاره هم دا سیده چې هر یونیورسيټي سره په قانون کې په انسټیټیوټس کې یو پروویژن وی د کوارټ یونیورسيټي سره هم دا پروویژن شته چې هغه خپل فیسونه چې کم دي د سمستر فیس هغه په 10% انوال باندې انکریز کیږي چون کې منګه د کووډ په وجه باندې او دا علاقه چون کې ډیره غریب ده خلک نو منګه انکریز کړی نه دي د 13 کالونه او راتلونکي ټایم کې بدا پاسیبلیټی وی چې منګه خپل پیسونه لګ 10% چې کوم ته سټیټیوټس پروویژن دا کې هغه مطابق به انکریز کوو صحیح سر اخر نه سوال اکثر لمون ګورو چې یونیورسيټانو کې دنا ریسرچ اغه سن دي څنګه چې مونږ تم لرو د خیبر پختونخوا یونیسټانو کې دنا اکثر لا اپلایډ ریسرچ دومره نه سمره چې بیسیک وی ستاسو په بیهاف آیا اپلایډ ریسرچ طرف ته س انسینټیو شته چې سټوډنټان راشي ټیچرز راشي خپل اډیوکیشن هم خکې او ریسرچ هم اپلایډ وکي بالکل تاسو خبره ټیک ته چې اپلایډ ریسرچ وی نو دا غینه بس پروډکټ راځي او غینه به مخکې دا انکم جنریشن طرف ته نو سټلې شي جی جی کوارټ نو سې کې چې کوم دی موږ سره اور ایک یو نېشنل انکیوبیشن سنټر موږ استابلیش کړی دی موږ هغه د کی پی آی ټی بورډ سره او د پنجاب آی ټی بورډ سره ایم ای یو هم ساين کړی دی موږ د سټوډنټس نیو آیډیاز او د ری سټارټ اپس راخلو او اړین لمن ټریننګ ورکو او هغه منګه مخکې زینو د دې کې کوم سره د بدرې سلور سٹارټ اپ هم سکسسفل سټیج ته ورسی نو هغه خپل بزنس سٹارټ کول شي د دې نه علاوه ما خپل چې څنګه نو کوارټ انډستری ما جان کړم ما هغه ته په پټرنشپ باندې ټریننګ ارنج کړ خپل فیکلټی ته چې را تاسو به اپلایډ ریسرچ څنګه کوي او هغه به پټن کوي څنګه او چې په پټن شینو هغه نو پروډکټس او مخکې کمرشلایزیشن نو دې لپاره زمونږ د یونیورسيټیز تپکاری چې هغه اپلایډ ریسرچ ترټن اوور کی دا تھیوریټیکل نه او بل دا چې خپل امپلایز او سټوډنټس په پارټیکولرلی پی جی سټوډنټس ټرین کی چې هغه خپل پیټرنز ولې کی او وی پروډکټس دی ډیولپ کی نو دا بیا نو ستري د پاره ما فاینانشلی بینیفیټس به وی او دا غا سکالر د پاره به هم وی ډیر شکریا ډاکټر سردار خان صاحب تاسو موږ ټایم راک وایس چانسلر کوهارت یونیورسيټي او سنگا وی ذکر وکړه چې ولې چې خپل تعلق هم دغه پېښو نو ستاسو سره دی چې فائنانشل مینجمنت اصلي خبردارا چې پیسې راځي نو هغه مینج کیږي څنګه بغیر ضروری پی او ایل او انډایرکټلی نشاندهی وکړه چې کم کم ځکه مسلې دي خلک ټی ډی ای د پاره پیسې اخلي غیر ضروری توګه باندې د گاډو د پېټرول مت کې اغوی پیسې اخلي بیا هغه سره سره اغوی څنګه میډیکل ذکر وکړو چې دا ارس روان دي په دغه یونیورسيټانو کې زکا مونږ ته فائنانشل کرنچ کاری لګیا دي او دغه وړې وړې خبرې دي ډېر ګټه خبرې نه دي ډېر وړوړ مسلې وی هر یو کس کای کې دنه سوک دسه هم کرپشن کوي نو کې دي شي اغه د میاشتې لزرو د 2000 پېټرول خپل ځان لا پټي تیل پټي خو بیا د اغه 2000 پېټرول د وجه نه اغه بل د میاش په اخره کې یا کال په اخره کې لکونو ته ورسی او اغه پېټرول سره بیا غلط میډیکل بلونه جوړو د وجه نه دا ارسه وزي کیږي او بیا د یونیورسيټي خساره چې دا اغه کرونو ترسي دا ټول هر یو کس پدې کې دنه ذمہار دی ک اغه ورکوټه دی ک غټ ته ک غلط کار کوي الی اپ دې کې ذمہار دی او بیا چې کم کسان صحیح کار کوي هغه باندې هم د غزي موای راځي چې هغه بیا د کسانو نشاندهی وکي او دوی ته هم دا وایي چې تاسو د یونیورسيټي د مالی خساره ته مرسوي کوهارت یونیورسيټي مثال مونږ نه جوړ کړي په خپل خیبر پختونخوا حکومت دا ومنه چې دا یو فائنانشلی وایبل یونیورسيټي دا ډیر ښه طریقې سره منیجمنت کوي لګیا دي نو دغه ارس ریپلیکیټ کی دي شي نورو یونیورسيټانو کې هم ڈاکٹر سردار خان صاحب سنگھ ذکر ہوگا چې آخری حد نه دی هر یو مسئلے حل شتا خو وخت به لګي او یو پلان وغواړي دغه پېښور یونیورسيټي اسلامیه کالج یونیورسيټي د دې مسلې شته دی اګریکلچر یونیورسيټي دا خدا مسله حل کی دي شي دا نه چې مسله په خپل ځای پاتې شي مسله حل کی دي شي او یو پراپر پلان سره پلان به څوک راوړي اګزیکیوټ کوي به څوک ولې تر اوسه پورې چې کومه مسله دغه ټیچرانو او بیا دغه انتظامیه ترمن زمون کتلې او دغه صوبایي حکومت سره راغلی هغه تر اوسه پورې نه حل شوی دغه مسله اوس هم حل طلب ده چې دغه ټیچران او انتظامیه نو څوک پلان مخې ته راوړي صوبایي حکومت دا
کوي چې تر اوسه پورې موږ لا ټیچرانو سپلای نه دراکړې ټیچران دا ګیله کوي چې صوبایي حکومت د انټرفیرنس نه کوي دا یونیورسيټي معاملاتو کې ایک انټرفیرنس نه کوي نو بیا ایک ارب نه برا خو صرف دغه پېښور یونیورسيټي په تیر کال کې اغستې دي بیا به چلیږي څنګه چرته نه به دا پیسې برابرېږي د 4 ارب روپو بجټ کې که خساره راځي اب اوس پورا کوي نو پیسې به درنه اخلو خو زمون کار کې به کار نه لري دا ویل دي دا ګیله کوي حکومت دغه وی چې دا موږ ته وینا شوی دا خو موږ به خامخا ایک انټرفیرنس کوو ټیچران دا وی راضی دي قانون کم اله حق ور کوي اغه انټرفیرنس ته کی نو قانون مطابق انټرفیرنس سره دغه یونیورسيټي با څنګه خکېږي دا ټول سوچ صوبایي حکومت کې ناس تھنک ټیک لا پکار دی یو وړا شند ماخلو پروگرام کی یوزل بیا ہر کلے وایو تقریبا سرپا سے یو کال تیر شو دا لوکل گورنمنٹ سسٹم نوے چکم نظام صوبائی حکومت منظور کرے دے چاہے کہ بہ ڈسٹرکٹ ٹیئر نے بھی آئے کہ بس صرف تحصیل او بیا ویلج اور نیبرہڈ کونسل بھی پورا قانون بدل شویو بیا آگے نا پس خیبر پختونخوا حکومت دا لارا رو ویستا چے اس نوے قانون راغلے دے نوائی دا پارا وا نوے رولز آف بزنس آر او بیز با جوڑی گی اگا آر او بیز بان چکلا تیر کال کار شروع شو نو یو گیلا مخه ترالا د لوکل کونسل بورډ کم چې دا ټول صبح کې تحصیل چې کم کونسل دي یا تحصیل حکومتونه به یې انډر برازي ټي ام ایز هغه سره دي هغه دا گیلا وکړه چې کم دی وخت کې آر او بیز پروپوز شوی دي او هغه بیا لګل شوی دي لا ډپارټمنټ ته هغه کې مونږه اعتماد کې نیو وغسته شوی او ټول نظام بیوروکراسي په لاس کې دي اسسټنټ کمشنر چې څغواړي هغه به ارس کوي یو کال پائے کہ تیر شو آغا مسودہ واپس راغستل شو آغا یو سائٹ تک کے خودل شو او بیا دوبارہ پدغه ټول سسٹم باندې کار روان شو او دی وخت کې چې کب نوی بخنا واړم چې کم نوی سسٹم اوس روان دی د اغه آر او بیز د پاره خبره حتمی مراحل ته داخله شو او پرون صوبائی وزیر بلدیات اکبر ایوب خان صاحب په مشوره کې چې کم اجلاس شوی دی اغه کې چې کوم مین خبره منظور شوی دی اغه دا وی چې په لوکل گورنمنت سسټم کې به اوس دوا بیلې بیلې شوبې وی لکه لوکل گورنمنت چې کوم الیکشن وشي د تحصیل او بیا اغه نه پس د میټروپولټن گورنمنت په لیول باندې اغه کې به دوا بیل بیل وینګز دی د یو وینګ مشری با ٹی ایم او کئی اغه با ټول میونسپل نظام ګوري او ټول سسٹم با اغه سره پلاس کی وی اغه سره بل چې کم سومره هم اٹیچ ډپارټمنټ دی یا ډیوالو ډپارټمنټ دی دا اغه مشری با اسسټنټ کمشنر کئی او بیا اغه نه پس یو کوارډینیشن کمیټي به جوړیږي چې اغه یو چې کم میونسپل سرویس دی اغه هم اګه کمیټه ترازی او سومره چې کم ډیوالو ډپارټمنټ دی اغه هم اګه کمیټه ترازی او دا اغه مشری با اے سی کئی چیئرمین صاحب بس کار کئی خیر اغه بل خبره ده خو دی واقع چې کم یو جګړه وا د بلدیاتی افسر او وسرا دا بیوروکراسي اغه سه د پوره حل کېدل خکاری چې اغه سنه سه د پوره حل شو دی وخت کې مونږ سره ټلیفون د لارې د پاکستان تحریک انصاف رهنما او د پیښور پخوانی ناظم اعلی محمد عاصم خان صاحب ټلیفون د لارې موجود دي سر شکریا مونږ لم ټایم راک یو کال تقریبا دا جنگ روانو چې اخر دا سیستم به سوق په خپل لاس کې اخلي اخر فیصله وشوه چې سیستم به نیم نیم وی نیم با بلدیاتی افسران اخلي نیم با بیوروکراسي علي سگنے کامیابی اوشوا بہتر نظام بوی خلق و تباہ سروس ڈیلیوری دا پارا دغا نظام سمرا موثر وی ڈیرے میرے بانی صرف دل پروگرام تیرا خطو دا پارا دا خل رائے ورکول موکی دا پارا دا ذکار دے چیز دا بلدیاتی نظام دے سن سی کمرا روان دے نو دیکی خو اول بازو پتی رانا ہوا چو مچ دیکی کم دا پاکستان تاریخ کی اول نزل کی کم چیئرمین یا امیر به جوړی کی نغه ډایریکټ الیکشن کوي جی بالکل او ان شاء الله چې راځي نو دا امید ده چې خل نظام به هوځو کې تاسو په تاسو پاکستان کې زمونږ د څومره سیاسي قوتونه دي نو هغه یو مضبوط نظام د دولتل لپاره کې ډېر زیات مشکلات دي نو لوکل ګورنمنت یو کم مضبوط هم جوړ شو نو هغه سره سره د امیر کې ډایریکټ هم راشي نو هغه سره په دې اروپي کې چې کوم خبرې تاسو نو غنه زری سره خبر شوم چې خبره لا فاینل شوی مخه ته نه دی راغلی نو پاسوی نه وی نو چې کوم خبر نه زه خبر سم چې څه نظام دې هغه په ایم او په لاس کې څه نظام بچ دې نو هغه به د ایس پی پلاس کې وي لکه د بیوروکراسي یو مشر نه معلوم جی او هغه کې چې زونه تقسیم کړی دی او دا دې چې کوم خبره کیږي د کوارډینیشن کمیټه جی کوارډینیشن بچلی کی او د ټی ایم ای د ټی ایم او او د ایس کوارډینیشن په خلکو کیږي نو زما خیال دی چې یو ډایرکشن کلیئر پکار دی چې څنګه زمونږ د کانسټیټیوشن او پاکستان وی 142 کې وی چې کم دا دا دغه چې انتظار به د لوکل ګورنمنت چې کوم کا فاینانشل دی
صحیح اسیم صاحب یو مسئلہ با ستاسو په دور کې هم ډره مخې تراتلا چې مونږ کتلو چې دغه درې وانه ټایر ډسټریکټ تحصیل او ویلج او نیبرهود کونسل دا هغه ممبران با په یو یونین کونسل کې دن نه وو خو خپلو کې به هغه سے کوآرډینیشن نه وو چې کوم پکارو نو اکثر لبا د منصوبو ډوپلیکیشن راته څه ګڼه چې کوم دا نوی نظام دی هغه کې دغه ډوپلیکیشن کور کیدی شي بالکل تاسو دا خبرو کا چې مخکې ډریډیر سیستم مو پای کې با بعض اوقات کیتے سی پاس دینو بلا سی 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 ڈپلیکیشن سی وی کو مطلب دا خلکو را شاته پته وی سیدا گلا جوړ شو دا تاسو یا ویلج یا ڈسٹرکٹ جوړ کړی دا نو مطلب ته چې کسړه په خپل ڈپلیکیشن نه کوي نو ڈپلیکیشن نه کیږي او جون جو سره دا سیستم مو روټ ایر شو اول به ویلج یا نیبر هوډ او اوی سره به چې مطلب ته جامیر وی هم دا چې کوم ویلج نه هغه چې دا زمانه چې کوم جوړ شي صاحبان چیرمنان او دا به تحصیل ممبران هم دا سره د میر سره یا چیرمن سره نوږي سره به دا کار خوشي یو هم ډوپلیکیشن نه کیږي یو بل بهر څخه خپل کار معلومه کوي مخکې سیستم کې دا څه و چې هغه به څنګه چې کوم دی ویلج ناظم یا ویلج کونسل هم کوشش کوي چې موږ د ګلې او د سټریټ لایټ یو دا په بونه واچو دا د تفصیل ولا انده په چې دغه د ریسټ ممبر هم سره دا کوي نو اوس ته کې سیستم په ټول سیستم څو ویلج وی او ورسره به میر وی میر چې کوم راشي نو هغه به غټه غټه منصوبې کوي او چونکی هغه ټول د تحصیل نه وټه کوي او ډایرکټ وټه کوي او دا هغه په ټول حلقہ کوشش کوي دا کوي د نظام کې چې کوم دی چې هغه دا سلو سکیل جوړ کما چې زما د ثابت تحصیل د هغه نه مستفید شي بجای د دې چې زما څخه په یونین کونسل نه د ډیسټریکټ ناظمان تحصیل ناظمان باندې راځو دا غي وضعیت کوشش کوي چې هر زما حلقہ چې کوم ځای نه ما وټه کوي نو زه هغه کې فوکس کوم نو دې نظام کې به امید دا دی چې الله بهتري داسې راځي یو خو باید کوم مېر جوړ شي نو دا به ثابت کړو د تحصیل لپاره په منصوبې روړي ان شاء الله دویمه خبره دا ده چې کوم ډوپلیکیشن خبره وکړه ډوپلیکیشن هم ورکې نه وي خو په کار دا ده چې تاسو دغه سره شاتت سره چونکې زموږ خپل حکومت هم دی نو هغه دا خبره کوم چې په کار دا ده چې دا مېر کې د سیستم کې چې کوم الیکټر سړی دی کوم منتخب سړی دی نماینده به راځي چې هغه ټول نه مضبوط وي بجای د دې چې په دې کې بیوروکراسي مضبوطه وي جی جی تیر حکومت تیر دغه چې وو لوکل ګورنمنت سیستم چې کوم زمونږ وو نو په هغه کې هم ډېر خبر ده چې موږ مخه تر هغه لوي چې هر لوکل ګورنمنت اک په یو څه ویلې او بیا روز خپل بزنس خپل څه ویلې مطلب دا چې بیا سبا دې باندې خلک عدالتونو ته ځي یا په دې کې چې کوم من منتخب نمائندگان راشي نو هغه چې دې هغه د مشکلات یو ماغه مشکلات یې مخه ته په سبا بیا دوبای کوم ته مخه تر راځي نو په کار دا چې پرنسپلی او سولن چې کوم دی په دې کې منتخب نمائندگانو له اختیار ورکړي شي زما خو داسې د الیکشن د دې کې خیال نشته او بهر حال ته خبره د نظام د بهتره د پاره وکړو صحیح اسیم صاحب یو مسله ولې چې مین مقصد د بلدیاتی نظام دا دی چې دغه د خلکو نمائندگان د لارو کوسو خلق وی ارا پاسی او بیا اغوی ته اختیار ملو شي او اغوی غا فند خرج کی مخکې سه واچې بجټ به اپروو شو دا غې نه پس بس کی مون راتل انجینیر بلاړه هغه به ارس کار کو بیا باندې پس کار شروع کې دو کې به هم ډېر ټایم لګید خو دې زلا لګ مختلف پدې دې چې انتهایی سختې سره ویل شي وي چې کونسل با سیم وایز پیسې منزورای لکه دسه بنی چې اډوکیشن د پاره لس کروڑ روپیا مونږ کې خو دې هر یو سکیم د پاره با بیلې بیلې پیسې خو دې کیږي څنګه غنې سمرا چیلنجینګ به وي نوې بلدیاتی خلک چې کم راضی اغوې د پاره بالکل تاسو چې ما خبرو کا کړه نظام کې دا څه وایي په هغه کې مقدا اصول چې په کار دا دې سي ډي پی جی کونسل کې پیس شي او په هغه باندې چې د سکیمونو د منظور شي په نوادي کونسل نه منظور شي خو پای کې دا خبره دومره سخت سره نه و او دومره سخت سره په حکومت باندې نه کولو کدی روان سیستم کې دا سی وی چې کوم ما ته تاسو غوړي نه بدل لګي چې دوی کې به دي لازمن پس کې مونږ پیس کوي او دا سه بنې چې لکه مخکې به مونږ په ګایډلاینز بدرو باندې مطلب د اډوکیشن او د همداسې پبلک هیلث مختلف قسمه او هیلث لپاره
ومونگا یو خاص موږ پاس کو بیا مخ کې سبب نه مور کول بخره زه ما په خیال داده چې دې فائدہ مسته دې نقصان هم شته دې فائدہ خدای نه چې مخ کې نه یو کال مخ کې مونږ مجوک شو په باندې بدول کار ته ما غوښته کار په روان خو دې کې یو مسله دا ده چونکې د بلدیاتي سیستم دې لپاره دې چې دې کې وخت تر وخت خلک دا سره کنیکټ وي زمون دا نمائندگان چې کوم مختلف خبره د کلی د محلي نمائندگان جی جی اگر اول مسره کنیکټ وي نو مثال په تور چې د یو پولیس ضرورت وي یا چرته کې دی په پلان ضرورت وي چې تاسو وړ وړ سکمونه کوم دي نو هغه هغه په ما ټایم مطلب دې چې یو فورم وو مخې په سره دی جی ڈی سی مو ته موږ ولډسټ ګورنمنت ډیولپمنت کمیټي پای کې سکمونه پېښې او دا هغه نه پاس یو مطلب دا دی چې په هغه په باندې دا په میا څو کې دن کار روان شي جی جی زه ما خدا خیال دې کدې کې دې گنجائش اوسه تي کدا چې سکمونه لکه چې کوم په تور ضرورت مخې تراشي او چرته چې مطلب دې چې لکه نیټ بیس باندې په کې څه چینج کول غوړي نو دا نو ما اندګان تلل نه په کار شتا سو وکال د پلو کیو کې ځکه چې دا چې دې لکه زمونږ د لوکل ګورنمنت سیستم دومره کیپاسټي نشته چې هغه د کال د لپاره پلانینګ وکړي دې د لپاره چې کیپاسټي دې بل کې کې دا نظام چې له ستا کال او چلي نو بیا به مونږ د لوکل ګورنمنت سیستم په دې قابل شي چې دې د روان کال د لپاره مکمل بجټینګ وکړي څنګه چې زموږ صوبای حکومت چې په جوړ کې چې یو بجټ پېښ کیږي نو هغه دې باندې شپږ اته میاشتې مخکې کار روان کړی وي پای باندې سکیمونه پای باندې ډپارټمنټ نه هر یو شی مختلف کیږي او پای باندې مطلب دې سکیمونه جوړیږي پرو ورته شپږ اته میاشتې صحیح اصل ته کوم خبر کوي لګیا چې ټیک تا دومره د ډپارټمنټ کیپاسټي نه وي ظاهر خبر نوې خلق به وي اچانک برازي څنګه صوبای حکومت یا وفاقي حکومت دې چې سرکل روان دي مسلسل اغوی الیکټ کیږي بیا زی بیا بل حکومت راځي نو هغه ټول سیستم چې کوم دی هغه پوي دي چې څنګه به ای ڈی پی جوړیږي څنګه به پروف کیږي بلدیات کې دوه کاله ګیپ راغی دې زله هم دنه مخکې هم 15 کاله ګیپ راغلو کال 2009 نه پس شپږ کاله پس الیکشن شویو بل سوال سر زما دادې فندز سومره ضروری دي تاسو سلور کاله د خیبر پختونخوا ټولو نغټ خار مشر وې خو فندز راتل د صوبایي حکومت نه ورته وفاق هغه ټیم پیسې نه ورکول دا مسله صوبې توا خو بیا بلدیاتي نمائندګانو ته پیسې نه راتل پلانینګ جوړ شي فندز را نشي هغه سومره غټ نقصان کوي دا څه د ژوند چې هغه دې انګلیس کې هغه دې منی میکس د میر ګو چې مطلب دې چې کوم تاسو مشر دې دا هغه میر دې کې چیرمن دې کا هغه سره په خپل لو کې فند کې نو هغه سکیمونه جوړول شي سکیمونه امپلیمنت کول شي د خلکو مسایل هم حل کول شي نو هغه کې اول خو هغه په غیر داده چې خپل لوکل سورسز د کوم دې مطلب دې کا ترو ټیکسیشن خپل د نظام د بهتره په شکل کې چې هغه خپل فند جنریټ او د هر کله دا نظام مضبوطی کې په دې باندې چې دې سره خپل د دغه چې د فند جنریټ کول او سیستم دی په کار دا دی چې اول دغه څه کم دی دا منتخب نمائندگان په دې باندې کار کوي چې خپل لوکل فند جنریټ کوي او مطلب دا چې خپل دغه چې دی خپل یو ذریعہ آمدن ځان لپاره پیدا کوي بیا که چې کم هټ پورشن زمونږ د لوکل ګورنمنت سیستم پر اصلو د صوبې نه او دې په ځان نه راتلو نوم با پلان یو کو کال د پاره بجټ بم منظور شو بیا بس کیمونه بم موږ تقسیم کو مطلب دا د مختلف ډپارټمنټس له مختلف علاقو باندې چې فند ورانه غوړو زموږ هر یو شی چې دی او بم تاسو مطلب دې په ځای باندې پاتې شو او هغه د پاره بیا زموږ روان کال د پاره چې کوم سکیمونه هر یو بجټ موږ موږ مطلب دې سره متاثر کړی نو دې کې شک نشته چې زموږ چې کوم تیر نظام او بایک د فندز خډیرو مطلب دې چې څه کمې نه ورته کیونکہ مسائل خو هر دې کې بل مرکز لیول باندې بیا صوبې لیول باندې بیا محلي لیول باندې ضلع لیول باندې هر دې کې مسائل ډېر دي او دا چې کوم دې ریسورس موږ غوښتل بل کو نو چې کم دي نو هغه د پاره حد هر یو شی خو په کار دی فنډ ضروري دي او سره سره چې دې انتظامی اختیار شي نو مطلب دې حل دا کم دې په اوراوت دې نظام کامیاب دي ډیره مهرباني محمد عاصم خان صاحب د پېښور سابق ناظم اعلام او د پاکستان تحریک انصاف مشر مونږ لاوی ټایم راکو سلور کالا اغوی د صوبې ټونو غټ خار نظامت کړو او د اغې چکم تجربه وا د اې په بنیاد اغوی مو سره خبره وکړه در روان بلدیاتی نظام الیکشن حواله سره هم روان الیکشن کې یا بلدیاتی نظام کې کم قسمه یو چیلنجز به وي نوی میئر تا څنګه اوځي کرو که چې پهلا ځل به پورا تحصیل نه یو امیدوار ووټ اخلي نو ډېره غټه حلقه به هغه تروي هغه سره به سپورټ هم وي هغه له اختیار هم بیا مکه نه پکار دی څومره چې هغه ووټ اخلي د پېښور مونږ خبره کوو نو د پېښور میئر چې دی هغه به کم از کم د دوه قومي اسمبلی یا شپږ صوبایي اسمبلی چې کوم حلقې دي د هغې برابر حلقه د هغه جوړیږي هغه د هغې نه ووټ اخلي
مخنه وړم نو بیا اغه ته اختیار هم دومره پکار دی چې دوا ایم ان ایز یا شپګ ایم پی ایز برابر اغه ته اختیار ملو شي چې اغه بیا دغه په خبر کې سره تعمیراتی کار کوي یا ډیولپمنٹ کار کوي نو اغه ته اختیار ملو خپل پکار دی وسره ورسره چې کوم دا ای ڈی پی خبره کیږي سرانه ترقیاتی پروگرام نو اغه پلان کول د څه پکار دی د څه طریقې سره پکار دی چې اغه پلان شي چې اغه بیا ډپارټمنټ کیپاسټی هم بیلډ شي چې کوم دی واکه پلانینګ افسران ناشتي په دغه تحصیل لیول باندې اغه دی لیول ته اورسي چې اغه بیا هم دغه صوبایي حکومت چې کوم بجټ جوړي ناغه پیسې باندې اغه هم بجټ جوړ کی او اغه بجټ اومغه سی بیا ریپلیکیټ شي په خیبر پختونخوا اسمبلی کې هم څنګه چې په تحصیل لیول باندې کیږي نو دا پورا یو پروسس دی دا ډیولپمنٹ از دا کولو او دا دوه کاله گیپ چې کوم بل دیتی نظام کې هغه ډېر نقصان کوي دغه سیستم تا ورن بعد دوباره سر نه ځان پوي ځان په پدی باندې ټرین کوي او دا غي نه پس بچ کله اغه پويږي پويږي نو دا غوي سلور کاله دور به هم مکمل وي بل دیتی نظام انتهائی اهم دی صوبایي حکومت دا اعلان کړی جاي با ستمبر کې گرانا ستمبر کے خبر اغو اعلان کرے ستمبر کے بلدیاتی انتخابات کئی خکار دے سے انتخابات باپ اکتوبر کی گی او اکتوبر کے انتخابات کی گی نو سلور کالا دور کے دننا ڈیر زیات مہم کردار بوی دا 2023 عام انتخاباتوں کی دغے بلدیاتی نظام کہ بڑا شان دماغ لو دا فوټیج دا خیبر پختونخوا اسمبلی او دغه صوبایي اسمبلی کې تقریبا یو سل او پنځه سلویخ داسې غړي دي چې هغه زمونږ او ستاسو نمائندګي کوي هغې کې یو سل او پنځه لس هغه دي کوم چې تاسو نه او مونږ نه ووټ اخلي او هلته کې ځي او بیا مونږ دا تمه لرو چې په دغه اسمبلی کې زما او ستاسو آواز جوړیږي زما او ستاسو چې کومې مسلې دي هغه به راوچتئ خو نن یو ځل بیا یو پیښه مخې ته راغله چې د اپوزیشن غړی نګت یاسمین اورکزئی بیبی هغوی څه تلخ جملو تبادله وشوه د پاکستان تحریک انصاف لیاقت صاحب سره او بیا خبره دې حد ته لاړه چې هغوی یو بل ته داسې ښکارېدل چې لاس به واچي یو بل سره به جګړه کوي خو هلته کې چې کوم سیکیورټی باندې معمور خلک وو هغوی مینځ ته راغلل او بیا هغوی دا دواړه ایم پی ایز د جنگ نه بچ کړل چې جنگ اون شي دغه صوبایي اسمبلی کې دا پهل ځل نه دی مونږ کتلی دي دغه صوبایي اسمبلی کې په تیر دور کې هم ډېر جګړې شوې دي یو بل ته لاس اچولې شوې دي یو بل ګریوان ته لاس اچولې شوې دي په دغه دور کې هم دا عرصه شوې دي یو بل ته کنزل وینا هم شوې دي دې حتی خبره تللې ده چې هغه الفاظ ادا شوې دي چې هغه بیا سړی بار نه شي ویلې او بیا هغه الفاظ سپنج شوې دي وفاق کې بدا خبره کې دي چې قومي اسمبلی کې دا عرصه کیږي ډېره خوشحالي مونږ دلته مانځلا چې صوبایي بجټ چې کله د روان کال پیش شو نو دغه صوبایي اسمبلی غړو یو بل سره پوره سپورټ وکړو او یو بل سره هغوی جګړه ونکړه یو بل ته بد رد ونوي خو وفاق کې چې څنګه کاپیاو چلے دي یو بل ته کنزل وینا وشو او بیا دا ویل شو چې دا د پنجاب کلچر دی مونږ یو بل ته کنزل وینا هم کوو نو خیبر پختونخوا پښتنو دا وی چې مونږ یو بل ته کنزل وینا نه کوو مونږ ډېر ښه طریقې سره ډېر مهذبه قوم یو خو بیا هغې نه پس دار سمونږ ګورو چې خدا سے کمی خبری دی چې هغه د یو ممبر د خلینو روزی نو بل ممبر پاغه باندې خپکیږي چې کم ویلو والا دی آیا هغه دومره سوچ کوي زه کومه خبره کوم لګایم هغه زما شان سره مطابقت لري او کنا زه د یوې حلقې نمائندګي کوم لګایم تقریبا درې نیم لکه آبادی باندې یو صوبایي اسمبلی حلقه ده د درې نیم لکو خلکو نمائنده کس الته ادریږي او هغه بیا هغه خبره کوي چې بل کم درې نیم لکو خلکو نمائندګي کوي په هغه باندې بد لګي هغه ځکه چې ناس خلک چې په هغوی باندې دا ټکی بد لګي او بیا الته نه هم جواب راځي یو بل ته دوی کنزل وینا کوي یو بل ته هغوی بد رد وي اخر ولې دا خبره دې حد ته ځي په دې باندې خبره او دغه صوبایي اسمبلی کې دننه دغه چې کوم خلک ناشتي دغه چې کوم غړي ناشتي کوم زموږ منتخب نمائندگان دي اغوی ولې دا خبره ده حد ته بوزي چې بیا مونږ چاته دان شو ویلې چې دا زموږ منتخب غړي دي او مونږ به دوی نه از د کول کوو مونږ به دا خبره دوی نه از د کوو چې اخر دوی سکه لګیا دي ولې چې دا یو رول ماډل دی دغه رول ماډل نه به مونږ از د کول کوو دسې بنئ چې مونږ به دا یې نستر کې پټې کو دغه جنگ جګړه په یورپ کې هم کیږي په انډیا کې هم کیږي په هر ځای کې کیږي خو دا جواز نه دی چې الته نو مونږ هم جګړې کوو مونږه دغه صوبایي اسمبلی کې دا خبرې کتلې دي چې مونږه د یو بل پښتون اقدار زموږ چې کوم قدر دی زموږ چې کوم عزت دی په هغې باندې مونږ خبره کوو لګیا یو هغه خبره هلته کې بیا مخې ته نه راځي نو په دې به خبره کوو چې آخر ولې دغه پښتانه
دغه غیرتمند پښتانه اخر هغه ټکی ولې استعمالی چې بیا هغه یو بل ته دوی ګریوانو ته لاس اچي یو بل ته بدره دی او دغه سملې کې بیا دوباره هم دغه ایم پی ایز یو بل سره په گپ شپ په موټ کې یو ځای ناست وي خ دا غوي موډ هم وي خ دا غوي تعلق هم وي اخر دا خبره ولې د حد تزي دومره حالات خرابيږي چې بیا دا خبره الته کې دا غوي جګړو د وجنا دا غوي یو بل ته بد رد ویلو د وجنا او بیا هغه د وجنا څوک بهر دا خبره نشي کولی سپیکر صاحب هغه مجبورن دا وي چې دا الفاظ دې نه حذف کړي دا الفاظ دینا ختم کے دا اغوی وی او دا مجبورن اغوی دا خبره کئی دی وقتی مونږ سره دا خیبر پختونخوا انتہائی سینئر صحافی دا اغوی ایکسپریس سره تعلق تے شاید حمید سے ٹیلیفون لارے موجود دے دغه صوبائی اسمبلی اغوی دا ډیر دور نہ کور کړی تقریبا دا پنځم دور پنځم یا شپږم دور دے چې اغوی کور کئی لگیا دی سر شکریہ تاسو مونږ لا ٹائم راک او سنگ ما ذکر وک تاسو دغه پنځم شپږم اسمبلی ګورای لگیا ہے صوبائی اسمبلی ګورای لگیا ہے آخر ولی دغه منتخب نمائندگان مجبور شي چې هغه ټکی استعمال کی چې هغه په بل کس باندې انتهائی بدلږي او هغه ټکی بیا موږ دغه په ټی وی کې یا په محفل کې نشو ادا کولې شاید صاحب دوباره کوشش کوو چې موږ شاید صاحب سره رابطہ وکړو شاید حمید صاحب څنګه ما ذکر وکړو چې هغوی ډېر دور نه دغه صوبائی اسمبلی کور کوي لګیا دي او هغوی ته دغه د ممبرانو عادتونه چې کوم څنګه هغوی خبره کوي څنګه هغوی انداز دی دا کولو خبره کولو دا ټول سره هغوی ته کلیئر دی او دغه صوبائی اسمبلی کې دننه موږ څه میسج ورکو لګیا یو آیا دغه صوبائی اسمبلی کاروایی یو ورور او خور یو ځای نشي کتې پلار او زوی یا پلار او لور یو ځای نشي کتې مور او زوی یو ځای کینی او چې بیا دوی کومې خبرې کوي هغه بیا موږ چاته نشو ویلې موږ سره شاید صاحب دوباره ټلیفون موجود دی سر شکریہ سر دارا تو وجہ تاسو تقریبا دغه پندما شپګه اسمبلی کور کوي لګیا په خپل دغه کیریئر کې درنه اخر ولې دغه اسمبلی کې دنه ناست خلکو دا صبر تمام شي او دوی هغه ټکی استعمالی چې هغه کور کې ناست مور او زوی یا پلار او لور یو ځای کتیم نشي جی ډاکټر منجی د دې ته زما په خیال دوه انګل دی یو تاسو په دې ته مجبور تاسو وګورئ نو زموږ سوسایټي دې زموږ چې کوم مارچ دې هغه کې اصل بچا بالکل اپوزیشن شاید صاحب شاید تاسو آواز کټکی کی لګیا دی اخرانې سوال او مختصر جواب سره غیر کول شه تاسو دا مہتاب عباسی صاحب دور هم قتل دے تاسو دا اکرم درانی صاحب دور هم قتل دے امیر حیدر ہوتی صاحب دور هم تاسو قتل دے تاسو اسمبلی کا ور کړه دا او بیا اغه نه پس فرس ہٹک صاحب او اس محمود خان صاحب دور دے پنځمه اسمبلی تاسو پکې کې مخه راغله دا کوم اسمبلی تاسو په خیال کې ډیر زیاده مهذب وا او اغه کې اپوزیشن او حکومت یو بل لا پورا سپیس ور کړه دے یو بل پورا خبره پسړه سینا اور دل دی ګورې دي تاسو چې دا کمپیریزن څه کې نو دغه کو اس دواره نشي کېدې چې کم 97 ولا سملیو
سردار مہتاب سے چیف او اول افتاب شہباز سے پوزیشن لیڈر ہو دیا ورپسے بیگن نسیم خودی ہو بکی آغا پوزیشن لیڈر شوئے ہو ناغا انتہی درنہ سمدی ہوا آغا کے دیر غٹ نمونہ ہوا دیر غٹ پالیٹیشنز ہو آغا یو بلتا چیف ٹاک سپیس پر پول یو بلتا دیر عزت اترام پول اور آغا چکالا خبر کول چھے گامنٹ یا پوزیشن کو آغا دیر مزیدار دیر جہور خبر کول نو آغا ظاہری خبر دے آغا بہران اور یو انتاب سرطال روان دے کچھ نوے نمران روان دے ہو فرس ٹائم دیر خلق رغل دے آغا آغا چند دے پارلیمانی روایات یو بل سپیس فور کول یا یو بل کمیٹی کول ہو بانے نہ پوئی گی ہو گیا پی ٹی آئی چکم دے آغا یو چکے یوت والا کلچر ڈیولپ کر لیے نو آغا آگے پا وجہ ہم دیر جات چیزوں چکم دے اس بدل چھوے دے جی دینا میرا بانی شاید امید صاحب اوسنگا ہوئی آغا پورا سمندر پہ اکوزہ کے بند کر چے سردار مہتاب عباسی صاحب چکم دور ہو آغا دور دیر زیاد درنے سملی وا دیر مشران پاگے سملے کی موجود ہو او آغوی با یو بل خبر آرے دا چی یو بس سویل نو بل باغا آرے دل دغے سملے کی لگا دا مسئلہ شتا چی آغوی دا یو بل نا آرے او دا مونگا تمہ لرو ام دغے سملے کی خلق تیاری گی او مخی ترازی تقریباً درے کالا ہو شو او سم کو سوگ دا ہوئی چی مونگ خوپیر دل راغلیو نا دا غٹا گیلہ بای دا آغوی نا چی درے کالو کتا سو اسا پوری دا اس دا نکلل چی سنگا با دا بل خبر آورو او بیا دا بل خبر جواب بسنگا مونگا پا خپل وار باندے ورکو نو دا یو درخواست بوی بطور دا خیبر پختونخوا دا یو شہری چی تاسو زمونگا امیج جوڑاوے پورا دنیا تا نو تاسو جنگ جگڑے مکوے کغو اپوزیشن دوان دفتا مونگ خبر کو چی تاسو دوانا یو بل برداشت مادہ پیدا کیا چاہے تاسو دغه صوبائی سمبلے کی چاہے یو سل اور پنجہ سلو خلق ناس ہے تاسو یو بل نشے برداشت کو لے نو دغه درې کروڑا او نوی لکه خلق د خیبر پختونخوا هغوی به څنګه یو بل برداشت کوي او دغه برداشت کولو مسله هم مخې ته راځي پروګرام به مونږ ختمو خو د هغې نه اول یو اخرنی ډیره اهمه موضوع چې د خیبر پختونخوا کې لاک ډاون تقریبا ولګېده دوه ښارونه ابټآباد او پېښور حوالے سره د هوم ډپارټمنټ لخوا چې کوم یو نوټیفیکیشن مخې ته راغلی دی د هغوی نوټیفیکیشن مخې ته راتلو نه پس چې کوم هدایات دي هغې مطابق اته بجې به دغه بازارونه بندیږي شادی حالز به روان د ګل روزنه لکه اتوار پورې په هغې کې واده کیدی شي کووډ به هغې پورې ایسوم نه وي هغې پورې مثلا نشته رې جمعه هفته اتوار تاسو پروګرامونه اوکې خړ خلک بوزه زر دو زره تاسو ته به ایس نه ویلې کیږي خو د ګل دروازې نه به مسله مخې ته راځي د ګل دروازې نه بیا مونږ ګورو چې دا پابندي به ولګي چې تاسو به شادی حال کې دننه انډور اکټیویټیز بنی آؤټ ډور اکټیویټیز دا لپاره اجازه هغوی ورکړې ده ورسره چې کوم دفترونه دي که پرائیویٹ تھی که سرکاری دی التا با 50% نیم پا نیم با سٹاف موجود وی او نیم سٹاف با کور تا دی آغا با چوٹی کئی بازارون با بندی گی خو آغے سا چکم دا خوراک سکاک دکانون دی یا چکم دوایانی دی آغا دکانون با کلو وی او دای هم وی چه تاسو با صرف ٹیک اوے کوئے سمرا هم رسٹورنٹس تی التا ناس تی جازت نیشتا رے التا نا روٹے اخلے او زان سرے کور تا وڑے التا اخرے محرم الحرام آغا هم را روان دے دا آغے دبارا هم ایس او پیز مخیطا راغلی دی ہدایت مخیطا راغلی دی چې څومره هم مجالس کیږي دغه مجالس کې چې کوم ناس خلک یې ذاکرین وي ذاکرین د پاره هغه دا ویل دي چې هغه به خامخا کووډ ویکسینیشن کوي ویکسینیشن نشوي نو هغه به الته کې بیا نشي کې ناسته په ممبر باندې هغه به ذاکرین نوي او هغه به الاو نوي هغه ستاسو خبره هم شو چې په امام بارا کې دن نوا نشانونه لګولي کیږي چې په فاصله باندې خلک وي شپک فوټا فاصله د پاره هغه هدایت کړي دي او بازارونو کې کم نه کم خلک به شریکيږي دا هم وینا کړي دا ماشومان او مشر کوشش دا وکړي چې هغه په دې کې شامل نشي او که یو کس تا ټوخی دی که د هغه زکام دی یا د هغه تبه ده نو کوشش کوي چې مزه دغه جلوس ته مزه او چې کوم مجلس وي هغې ته هم مزه ولې چې ستاسو تبه تاسو کیدی شي خپل عقیدت دپاره راشي ستاسو عقیدت وي خو هغه د نورو دپاره هلته مسله جوړه شي او بیا ستاسو نه هغه شیز خور شي ولې چې انډین ویریئنټ چې کوم دا یو کووډ مخې ته راغلی دی د انډیا حوالے سره د هغې وینا شوې ده چې هغه ډېر زیات خطرناک دی پونوم پای مونږ خبره کړې وه چې هغه ډېر تیزی سره خوریږي لګیا دی نو محرم الحرام دپاره هم دغه عرصه مخې ته راغلي دي چې کم دې وخت کې د بازار کې چې کله جلوس روزي لس روزي وي ظاهر خبر ده یا کم محرم نه درسه کیږي بیا چار یا پنج محرم نه مونږ ګورو چې پوره پېښور سیل شي نو چې څومره لارې دي د جلوس ته انټر کولو دپاره یا جلوس نه وتو دپاره هلته به تھرمل سکینر لګي چې پته لګي چې یو کس تیریږي د هغه تبه خو نه ده هلته به سینیټایزرز هلته اویلیبل وي ماسک لازمي وګرځولی شو په پوره صبح کې ٹی ایم ایس با فری ماسک ڈسٹریبیوٹ کئی ہر یو کس تبا مفت ماسک ملاوی گی اب ماسک لگئی او آگے سرا سرا کسوک ماسک نہ لگئی دا آگے خلاف با کاروائی دا متعلقہ ضلع ضلعی انتظامیہ کئی دور دے چوٹی خبرہ ہم شوی دا چے دور دے با بازارونا بندی مکمل تو بند ہوئی دا با
کلا بند وی دا فیصله با متعلقہ ضلعی انتظامیہ کئی اغوی ته هم دا اجازت ورکړی دی چې کلا هغه ضلعی انتظامیہ غواړي چې هغه دکان بند کی. تم لرو چې دغه سختی چې دا بای بای مونږ عمل درآمد وکړو چې سختی دومره نه ده، فی الحال سختی کنټرول دا نور سخت نشي، دا غې نه ځان بچ کړئ او دغه کرونا ایس او پیز باندې عمل درآمد وکړئ. ماسک خامخا لګوئ او خپل کووډ ویکسینیشن وکړئ. ولې چې نن کراچۍ کې کم حل و هلته کې دومره رش و، نو زه نه غواړم چې زما ستاسو یا د بل چا خور او مور بیا همدغه رش کې منډه تړلې وي. په سکون لاړ شئ، دې وخت کې رش نشته. که سبا له رش جوړ شو نو بیا به سفارشونه کوئ او ویکسین دپاره به بیا نمبر نه راځي، نو دې وخت کې ویکسینیشن لګول ډېر زیاته فائده کوي. پروګرام وخت ختم دی، اجازت راکړئ، د الله پامان.